بسم الله الرحمن الرحيم. زما د پښتون ژغورنې غورځنګ د کراچۍ ملګرو د کور کمیټې غړو د مختلفو یونټونو نه د مختلفو لاپونه راغلو ملګرو، زه د ټولو نه اول خو ستاسو هغې جذبې ته، ستاسو هغې میړانې ته، ستاسو هغې همت ته، ستاسو هغې جرأت ته سلام پیش کوم. کوم چې تاسو په هر هغه وخت کې، په هر هغه ستونزه کې، په هر هغه مشکل کې چې د دې ښار پښتنو یا په دنیا کې چې چېرته هم په پښتنو باندې څه تکلیف راغلی دی، نو که په ځمکه باندې، په ګراوند باندې مزاحمت چېرته د پښتنو طرف نه شوی دی، نو هغه زمونږ د کراچۍ تنظیم کړی دی چې هر وخت یې کړی دی او ښه په مؤثره طریقې سره یې کړی دی. ملګرو، زه دا یو خبره خالي کول غواړم چې تحریکونه د دې مثال تحریک د دنیا د څو نام تحریکونه چې کوم دي، د دې که لږ مونږه جایزه واخلو، لږه مطالعه وکړو، نو مونږ ته به دا اندازه لګي چې تحریکونه په برم ځي، تحریکونه په ښکتم راځي، تحریکونه په سو وخت کې ډېر زیات طاقت هم مومي، قوت هم مومي، او بیا تحریکونه په سو وخت کې ډېر زیات کمزوري کېږي هم. مونږ د دې تېره شوې صدې چې څومره هم سیاسي غټ غټ تحریکونه په دې دنیا کې چلیدلی دي، مونږ که د هغې مطالبه هم وکړو، مطالعه وکړو، د نیلسن منډیلا د تحریک مطالبه وکړو، یا د لوتر کینګ نه وکړو، یا زمونږ په دې خاوره چې کوم تحریکونه چلیدلی دي، نو دا د ټولو تحریکونو سره تړلې خبره ده چې کله به تحریک راپاسي او کله به د څه د حالاتو د جبر د لاسه یا د استعمار د جبر د لاسه به هغه لږ پشا کېږي، بیا به مخکې ځي، بیا به لږ پشا کېږي. نو دا خبره خو زړونو ته بیخي ونه غورځوئ چې څه لږ ډېر مشکل په وخت په سو وخت کې راغلی او په تحریک باندې، لکه څنګه چې میرکلام خبر وکړه چې داسې جیل نه و پاتې شوی د پاکستان، تقریبا چې څونه غټ غټ جیلونه دي چې د کراچۍ سنټرل جیل دی والا تر د تیمرګر او د سوات د جیلونو پورې، په هر یو جیل کې زمونږ په یو نوم، په بل نوم، په یو دفعه، په یو پرچه یا په بل پرچه، په یو کیس یا په بل کیس کې ملګري دنو. او په دې کې یو هم داسې کیس نه و چې هغه څه غیر سیاسي و، ټول خلکو هم په دې سیاسي کیسونو کې هغه جیل ته تللي وو، د دې کام د ښېګڼې خبره یې کوله، د دې کام تحفظ خبره کوله، د دې جنګ نه د کرکې خبره کوله، د امن خبره کوله، د سوله خبره کوله، د پاکستان د آئین خبره کوله، د قانون خبره کوله، د انصاف خبره کوله. خو بدقسمتي دا ده چې په دومره جابر ریاست کې اوسېږو چې که په دې ریاست کې ته د حق خبره کوې، ته د ظلم خلاف ودرېږې، ته د لاقانونیت خبره کوې، ته د آئین خبره کوې، ته د عدالت خبره کوې، د یو ډیو پروسس خبره کوې، یا ته یو داسې محکوم قوم سره تعلق ساتې چې ته یا سندی یا بلوچ یا پښتون یې، او ته د خپل حق غواړې په دې خاوره باندې، نو خامخا به دا ریاست تا ته غدار وایي. او دا د اوسه نه، دا د کله نه چې د پاکستان ریاست جوړ شوی د هغه ورځې نه دا تورونه هم په مونږ لګي، زموږ په مشرانو هم لګېدلی دي. او بنیادي مقصد د دې ریاست د جوړښت نه پس زموږ د ریاست دا و چې په کومه طریقه مونږ د دې محکومو قومونو نه خپل قومیت وباسو، د دې نه خپل شناخت مونږ ورکو، د دې نه خپله ژبه مونږ ورکه کړو، د دې نه خپل کلتور مونږ ورکو. خو چې هغه نه شوه، د هغې دپاره دي هر کس محربه استعمال کړې ده، د هغې دپاره دي کوشش کړی دی چې څومره زیاته دا معاشره غیر سیاسي شي، او په کومه طریقه دي غیر سیاسي کوي شي، هغه ټول وسایل هم هغې دپاره دي استعمال کړي دي، خپله میډیا هم استعمال کړې ده، دي خپله زمونږ د تعلیم نصاب هم د هغې دپاره استعمال کړی ده، هر هغه وسیله چې ده ته په لاس ورغلی ده هغه د قوم خلاف استعمال کړی ده،
پوینه دی مقصد دا و چې دا د کومونو د محکوم او کومونو د خپل شناخت ورک کما زه د پښتون نه خپل پر پښتون ولی ورک کما د نه خپل جبه ورک کما خو د خپل په فضل سره په خبره باندې داسې تحریکونه شلیدلی چې دغی د مبارزه د لاسه دغی د مزاحمت ته لاسه دغی د جرأت ته لاسه دغی د قربانو ته لاسه زمونږ هغه شناخت تر اوسه پره د دې وخته پورې روان دی اوس په دې وخت کې دا زمونږ غورځنګ چې کوم دی د پښتون ژغورنه غورځنګ اوس بیخي دا د هغې تحریکونو یو په نوې شکل کې جوړښت دی دا په نوې شکل کې دغه تحریک مخې ته راغلی دی چې دا به هم هغه د پښتونولۍ هم هغه د پښتون قومي شناخت دغه چې کوم جنګ دی د پښتني پښتونو قوم چې کوم قومي شناخت کومه مبارزه ده دا به انشاءالله د پښتون ژغورنه غورځنګ د پلیټ فارم نه تر هغه وخته پورې به دا جنګ او دا مبارزه مونږ کوو تر څو چې مونږ خپل مرام ته نه یو رسېدلي. دلته په تحریک کې ډېر ډېر مشکلات هم راځي. باید دا ټولو مشکلاتو ته مونږ پیله نه لږ ډېر تیار هم وی. خو یو نوی تحریک و او چې کله د دا تحریک جوړ شوی و د هغه ورځ نه والا تر نن ورځې پورې په دې کې ډېر مشکلات راغلل. په دې کې به یو خو په شروع کې زمونږ هغه اکټیویټیز دومره زیات وي، د ملګرو هغه جذبه دومره زیاته وه، د ملګرو هغه فعالیت دومره زیات و چې د پښتنو د ګوټ ګوټ نه به هر چا وي چې تاسو مونږ ته ځان راورسوئ. ټولو پښتنو دا خواهش و چې تاسو مونږ ته ځان راورسوئ، مونږ سره خپله جرګه وکړئ، مرکه وکړئ، دلته جلسه وکړئ، دلته جلوس وکړئ. ځکه چې پښتون که د دې ملک په کم یو ګوټ کې هم اوسېږي هغه ته مشکل دی. دلته به د کراچۍ د مشکلاتو رنګ یو بل قسم وي. د وزیرستان د پښتنو د تکلیفونو د مشکلات دغې د ستونزو رنګ به کېدای شي یو بل قسم وي. د سوات او د شانګلې د دیر د ملګرو د پښتنو د مشکلاتو رنګ کېدای شي بل قسم وي. د چمنو د کلا سیف الله د مشکلاتو رنګ کېدای شي خوس مشکل شته. په یو ځای کې په یو نوم کوي، په بل ځای کې په بل نوم باندې کوي، په یو ځای کې په یو رنګ باندې کوي. زما د تعلیم هم احتصال روان دی، زما د معاش هم احتصال روان دی، زما د وسایلو نقله هم روانه ده، زما په خاوره باندې، زما په نوم باندې، زما په وینه باندې د ډالرو کاروبار هم روان دی. نو دا ټول مشکل د ټول پښتون وطن د دې وجې نه ټول پښتنو به دا خواهش چې تاسو راورسئ دلته زمونږ په دې ستونزو باندې خبره وکړئ، زمونږ په دې مشکلاتو باندې تاسو خبره وکړئ، او د دې د حل لپاره په ریاست باندې تاسو څه فشار واچوئ. زه یو خبره خو په ډاګه کوم، په هر ځای کې مې کړې ده، د پاکستان په پارلیمان کې به هم کړې ده، او په کم یو فورم چې ماته میلاوېږي په هغه کې مې کړې ده چې مونږ په عدم تشدد باندې یقین ساتو، مونږ جنګ نه کوو، مونږ د جنګ نه کرکه کوو، مونږ راوتي د جنګ خلاف یو. زمونږ په خاوره چې کوم جنګ مسلط شوی مونږ هم د هغې جنګ خلاف راوتي یو. هغه که امریکې راوړې ده، هغه که د پاکستان د ریاست راوړې دی، که هر چا راوړې ده، هغه جنګ مخالف مونږ راوتي یو. د هغې جنګ په تضاد کې، د هغې جنګ په مخالفت کې مونږ خپل سیاست شروع کړی دی. دلته د هغې په مخالفت کې مونږ د خپل غورځنګ روان کړی دی. مونږ که څوک ټور هم ډېر هم جنګ ته وردیکه کوي، ځکه چې دا خلک خو نه غواړي چې په دې خلکو کې، زما په دې پښتنو کې دلته سیاسي پوهه راشي، شعور راشي، د مزاحمت هغه جذبه د ده په ذهن کې برکه، د ده په سیاست کې هغه مزاحمت هغه جذبه برقراروي. دوی خو غواړي چې ټول عمر په دې خاوره باندې دې خپل کاروبار وکړي، ټول عمر دې په دې خاوره باندې وینه توی کړي، دلته ترهګري راولي، پهله په هغې نوم باندې ډالر راولي، بیا د ترهګرې د ختمولو په نوم باندې دی ډالر راولي. دی خو په یو شکل کې، په بل شکل کې دی غواړي چې په دې خاوره باندې جنګي. مونږ به د جنګ مخالفت کوو، مونږ به د جنګ مزاحمت تر هغې وخته پورې کوو چې تر څو پورې مې د پاکستان په ریاست او د ټولې نړۍ باندې دا پالیسي بدله کړې دي. نو تر هغه وخته پورې مونږ خپل مزاحمت هم کوو. مزاحمت ته مونږ خالي مونږ سره د جلسې د جلوس د علاوه بل هتیار نشته. دا میټینګ چې کوم دی، دا زما ټوپک کوم دی، دا جلسه چې کوم ده، دا زما راکټ لانچر هم دی، دا جلوس چې کوم دی، دا پرلتونه چې کوم دي،
دا زما ټینکونم دی دا زما توپیم دی او دا کلم چې کم دی دا ټولو نه غټ هتیار چې کم دی بیا زما کلم دی او کلم سره سره د خپل کامی مرام باندې هم ځان پویول پکار دی لکه څنګه چې ممبر کرام خبر وکړه چې په دې خبرو ځان پویول پکار دی چې زما ستونزه څه ده زما مسله څه ده او دا مسله ماته د چا نه ده او زه به یې په کومه طریقه حل کوم په دې خبره او دا کار به ستاسو په غاړه دا کار به تاسو کوئ دا به دا غورځنګ ملګري کوي چې دی کینی په هر خار کې په هره تپه کې په هره حجر کې دا مجلسونه کوي او دا کامی بیداری دی په ټول قوم کې خو په دې لارو کې به بیا هم په راتلونکي وخت کې مشکلات هم وي تکلیفونه به هم وي همدغه شانتې کرک ډاونز به هم کېږي همدغه شانتې به ملګري جیلونو ته هم ځي همدغه شانتې به فایرونه هم کټ کېږي همدغه شانتې به حوالتونه هم وي همدغه شانتې کېدونه به هم وي دا ټولې خبرې په دې کې راځي خو د دې ټولو خبرو نه به مونږ څنګه ځان خلاصوو د ریاست د پالیسو به مونږ مقابله څنګه کوو بلکل د ټولو دنیا د پالیسو به مونږ مقابله څنګه کوو چې د دې سیاسي پوهې سره سره د تعلیم سره سره د قلم سره سره په مونږ کې اتفاق هم په مونږ کې اتحاد هم وي زمونږ د بقا د دې نه علاوه بله لار نشته که مونږ اوس په دې نن وخت کې هم په خپلو وړو وړو خبرو باندې په خپلو وړو وړو کیسو باندې د یو بل سره د خپل ورور سره د خپل تربور عزیز سره د خپل ملګري سره د خپل د یو قام د بل قام د یو کور د بل کور د یو قام د بل قام د یو ښار د بل ښار د یوې قبیلې د بلې قبیلې سره دا بغز او دا کرکه که چېرې اوس هم په دې وړو وړو خبرو زمونږ په زړونو کې وه او زمونږ په عمل کې وه نو زه نه ګڼم چې زمونږ دا قام به ښه ورځ وویني دا د ټولو ستونزو د ټولو مشکلاتو نه مونږ هم په دې طریقه خلاصېدی شو چې په خپلو کې اتفاق او د خپلو کې ورورولۍ او روبل ته د ورورولۍ لاس ورکو لکه هغه درویش دراني صاحب شعر دی زه همیشه وایم چې بیا دا توره پورته شي د سر په وینو رنګ شي بادره دغه جنګ دی د وطن اخري جنګ شي او چې زړونه سره یو کړو لاسونه سره ورکړو دا کاڼې به لالونه شي دا بوټي به لامم شي بنیادی سوچ بنیادی فوکس مونږ په دې یو ټکی باندې پکار دی مونږ به دا ورورولۍ څنګه ټاکو بیا د دې قوم ګټه په څه کې ده د دې قوم تاوان په څه کې دی چې په دې خبره باندې مونږ ځان پوه کړو یو خبره چې د کوم اوله ورځ نه په مونږ کې کمی وه ځکه چې د دومره غټو قوتونو سره زمونږ جنګ دی دا خالي پاکستان ریاست نه دی چې دا په لیسی کنی د پاکستان ریاست جوړی ولته په مونږ باندې اپلای کوي یا دا مزاحمت یا دا مرګ ژوبله چې کوم وشوه یا دلته چې کوم زمونږ به شران قتل شو کوم زمونږ به زارونه وران شو کوم څونه هم چې دلته قتل عام شوی دی دلته ټول داسې نه ده چې مثال یو د پاکستان ریاست یې کوي او هغه راشي په مونږ باندې دا د دې په شان نور هم ډېر غټ غټ قوتونه دي خو مونږ به خپل کردار نه او د خپل عمل نه دا ثابتوو چې نه اوس زه د پاکستان د ریاست یو پالیسي منمه نه زه د برتانیې یو پالیسي منمه نه زه د امریکې یوه پالیسي منمه دلته به زه خالي اوس هغه پالیسي منمه چې زما د دې خاوره زما د دې قام په ګټه باندې او د دې نه علاوه که هره پالیسي هر څوک هر یو قوت هر یو ریاست په دې خبره باندې راوستل غواړي نو که نور څوک وي که دي خو دا پښتون ژغورنه غورځنګ به په ځان هم وجدي جیلونو ته به هم ځي خو کمی په مونږ کې د څه شي دی په مونږ کې د ټولو نه غټ کمی چې کوم دی هغه د تنظیم چې مونږ دا غورځنګ د هغه ورځ نه راروان کړی دی د نن ورځې په راورسولو خو مونږ په دې کې اوسه پورې هغه شانتې تنظیم نه کړو چې کومه د بنیادي د یو سیاسي تحریک د تنظیم تقاضی په هغه پیمانه او په هغه اصوله مونږ اوسه پوره تنظیم سازي نه ده کړې نو د دې دپاره بنیادي کار په کار دی یو سیاسي پروګرام تر هغه وخته پوره مونږ خپل ولس ته په صحیح ټکو کې نشو رسولی چې تر څو پورې مونږ تنظیم نه جوړ کړی چې تنظیم جوړ شي
په اسلام آباد کې زه اعلان وکم یا په کراچۍ کې زه اعلان وکم ټول زمونږ چې څونه د صوبو یونټ دي ټولو ته هغه پیغام ورسي هغه پیغام بیا هغه ټولو ضلعو ته ورسي ضلع بیا ټولې یون کونسلو ته ورسي یون کونسل بیا ټولو یونټو ته ورسي نو په سترګو پرب کې چې کومه خبره زه خپل خلکو ته رسول غواړم نو په تنظیم کې ځان بشه خبره کوم زما خپل د یو سیاسي ورکر پیس چې په تنظیم کې د ټولو نه بنیادي کار چې کم کوي هغه د یونټ تنظیم دی او د ټولو نه زیاته سیمواري هم د یونټ تنظیم جوړیږي ځکه چې هغه به د خلکو سره مخامخ یا به د خلکو سره رابطه هم کوي هغه بیخي هغه بنیادي یونټ دی چې کوم نه تحریک شروع کیږي د کوم نه یو د یو تحریک سټرکچر یا د تحریک یو ډانچه شروع کیږي نو دا تنظیم به کوو د دې نه بغیر مونږ سره بله لار نشته په هغې کې د ټولو نه غټه فایده زمونږ دام ده چې که هر کله داسې واقع کیږي مثال د ریاست طرف نه د یو جبر د یو کریک ډاون د یو داسې عمل سره تحریک مخامخ کیږي چې په هغې کې جیلونه راځي په هغې کې کریک ډاون نو که یو ملګری نه وي نو هغه پسې دویم چې کوم ذمهوال ملګری یي آلریډي تنظیم ټاکلی هغه په میدان موجود وي چې هغه هم نه وي هغه پسې بیا بل چې کوم ذمهوار ملګری دي هغه هم په میدان موجود وي ملګرو ټاکلی تنظیم ټاکلی نو د دې ټولو خبرو وضاحت پکې داسې نه وي چې مثال هر یو شی په یو کس باندې راغونډي په یو ملګري باندې راغونډي کار تقسیم وي هر ملګري ته خپل کار معلوم وي چا د کوم ملګري کار سوشل میډیا دی هغه په سوشل میډیا باندې خپل پلاننګ کوي د کوم ملګري کار د اخبارونو سره دغه د اخبارو خیر دلته هم په پاکستان په ریاست کې په موږ باندې پابندي ده خو بهرحال بیا هم دا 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 وایده به ورته موږ بار بار خوی شو نو چې د کوم ملګرو ذمهوري د اطلاعاتو وي هغه به د اخبار سره رابطه ساتي چې د کوم ملګرو ذمهوري د فاینانس وي هغه به د فاینانس چې کوم د تنظیم چارې هغې سره به کار ساتي کوم ملګرو سره د تنظیم مطلب د انتظامي معاملات چې کوم د تنظیم هغه په هغې باندې کار ساتي او چې کوم د تنظیم مشر وي هغه به هغه د مشرۍ په لحاظ سره چې د هغه کومه ریسپانسبلټي ده د خپل سیاسي پروګرام دی د هغې منتخب فورم په ذریعه سره به هغه خپل ټول تنظیم ته هم ورکوي دا یو دا د یو دوو ورځو کار نه دی دا د یو درې څلور ورځو کار نه دی دا یو ډېر غټ او ډېر اوږد مزل دی په دې کې به مونږ ډېر د حوصلې نه هم کار اخلو ډېر د صبر نه به هم کار اخلو دا یو ډېر اوږد سفر دی نو دا نه په یو ورځ کې حل کیږي دا نه په یو پرلت باندې حل کیږي دا نه په یو جلوس باندې حل کیږي دا نه په یو جلسې باندې حل کیږي دا به په دې خبره باندې حل کیږي چې په کوم ځای کې مشکل جوړیږي ریاست قزن مدن یو عمل کړي مونږ به په هغې باندې خپل ریاکشن خایو مونږ به ریاست مخې ته ودرېږو د ده په مزغو کې به دا خبره مونږ ورنه نه باسو چې تر څو پورې تا ځان لارې ته نه یې سیخ کړی تا د ځان اصلاح نه یې کړی ته زما په حق باندې زما دا حق په بڑاوال دا کار تا نه یې پرېښی زما په وسایلو باندې قبضه تا نه یې پرېښی تر هغه وخته پورې به زم ستا درد سر جوړ شوی یم په آرام به دې نه پرېږدم او چې کله لار ته ځان سیخ کو خپله لاره یې ټیک کړه هغې نه پسته بیا زمونږ تاسو کار آسان شي خو په هر موقع به مونږ دې ته دا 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 تاثر ورکوو خپل عمل نه به دا خبره ورته ثابتوو چې مونږ ویښ نه یو پراته مونږ اوده نه یو پراته مونږ ویښ یو او مونږ په هر کار باندې هم نظر دی په هر عمل باندې هم نظر دی او که ته هر قسم زیاتی کې مونږ به د هغې مخنیوی کوو نو زمونږ د دې فشار نه چې دې تنګ راشي نو اخر به خامخا یو ورځ دې په لار باندې راځي یو ورځ به دې خامخا په لار باندې راځي نو دا خبرې دې ملګرو اوس کیسه ټوله د تنظیم نه پاتې ده چې تنظیم جوړ شي که صحیح طریقې سره مونږ تنظیم جوړ کړو او دا تحریک مو مضبوط کو نو زه دا ګڼم چې زمونږ د پښتنو ښې ورځې را روانې دي خو که چېرې مې ځان مضبوط نه کو او دا شعره نه هم په دې ځای کې خور وور شو نو بیا دا هم یو حقیقت دی چې دا کومه طریقې سره دا ریاست مونږ د دنیا ته بربند کړی دی نو غوسه لا ده د زړه نه وتې نه ده لاته غوسه ده په خپل زړه کې ساتلې ده که هر وخت ته پته ولګېده چې اوس دا تنظیم بیخي کمزوره شوی دی اوس ته گزار وخت دی لکه همیشه چې دي کله هم روژه سټارټ شي نو زه د خپل ملګرو ته دا وایم چې اوس د ریاست
اراده دې ته ده چې څنګه زه ځای کې دې خامخا ګزار وکړي په مونږ باندې، هر کال دې باندې په مونږ باندې په روژه کې ګزار کړي. دې ځلې هم چې کله روژه سټارټ شوه ملګرو ته ووي چې ګزار کړه، هغه ولې چې ده ته پته ده چې په روژه کې ټول روژې نیسي، نو هغه شانتې قوتې نه وي لکه عبادت کوي خلک روژې کوي اومه نیسي او مطلب بیا د اوړي روژې دي خامخا او نیسي هم ټول، نو ده ته پته ده لکه دې هغه دومره وړې غوندې کمزوری نه هم فایده همیشه ته چې کله مکمل شوی دا اخیستې ده. نو که چېرې مونږ نور هم کمزوري شو، دا ملګري رانه خواره واره شو، خپه شو رانه ملګري، نو بیا خو هغې نه پس د ملګري به خپله اندازه وکړي چې مثال د هغې نه پس ته په دې څومره جبر شي. زمونږ تاسو بقا هم په دې یو ټکي کې ده چې مونږ راغون شو، ښه مضبوط یو تنظیم جوړ کړو، او هغې نه پس دا کاروان دا تحریک هم دغه شانتې مخ په وړاندې بوځو. تنظیم باندې تاسو به بحث شوي په خپل میټینګ کې کیسه به شوي، زموږ هم هلته په هغې باندې بحث روان دی چې تنظیم دې په څه ډول وي، کومه فارموله باندې دې تنظیمي، کم یو ماډل مونږ راواخلو، یو دښ په کوم ځای نه شروع کیږي، ممبرشپ په کومه طریقه وکړو، بیا مختلف یونټې په کومه دا چې کوم فیصله ساز فورمونه دي هغه په کومه طریقې سره، د دې دپاره مختلف دغه مونږ سره شته مختلف ډانچې زمونږ سره شته چې کومې نورو تحرکونو سیاسي تحرکونو همدغه ډانچې د لاندې کار کړی دی. په دې کې ټول ملګري تقریبا اوس ټول په دې باندې متفق دي چې تنظیم خو پکار دی، خو اوس تنظیم په کومه طریقه پکار دی په دې باندې یو بحث روان دی. بیا په دې کې د ټولو نه غټ چې کوم خنډ دی هغه د پارلمان او د غیر پارلمان، په دې شي باندې بحث پکار دی او روان هم دی، ځکه چې په دې باندې د ملګرو رای چې کومه ده په دې شي باندې هغه ډیوایډ، نو په دې خبره هم چې کنسنسس راشي که په دې خبره هم ملګري په یو ټکي باندې متفق شي، نو په دې باندې به هم مخته کار کیږي، بیا د هغې مطابق چې کومه سیاسي ډانچه کومه تنظیمي ډانچه وټاکلی شي نو هغې نه مخکې به بیا مخکې پرې مزل کوو. په دې ټولو خبرو بحث هم پکار ده، خو په کومه ټکي چې ډېر ملګري راغونډېږي مونږ به په هغې لاره پسې ځو چې په کومه ټکي باندې ډېر راغونډېږي. د ډېرو ملګرو خیال دا دی چې مونږ سره دلته ډېر مختلف سوچ لرونکي خلک دي، نو کیدای شي چې مونږ د پارلمان خبره وکړو نو هغه ملګري رانه جدا شي، د هغې خبره هم ټیک ده، خو مونږ یې داسې بلوز پرېښودی هم نه شو. او بله خبره دا ده چې دا الیکشن چې دی دا د سیاسي عمل کې د ملا تیر حیثیت لري. الیکشن داسې یو پروسس دی چې په هغې کې ماشوم، ځوان، بوډا، زنانه، هر طبقه په هغې کې انوال وي او هغې سره ځان اټیچ کوي، نو په هغې پروسس کې بیا یو ډېر غټ سیاسي پولیټیکل ایجوکیشن هم وشي. ما چې کله د خپل الیکشن کولو نو خلکو پرته ډېر خبرې کولی شي تاسو په دې کې دا خو زورور خلک دي، د دې مقابله تاسو نه شئ کولی، دا خو ریزلټونه دي دغه کوي. ما زه به کام ته خپل ځان کېدم مخې ته، زه به کام ته خپله بانیا کېدم مخې ته، نو بیا کم از کم کام اوس که زه نه کدم نو کام به سبا دا وایي چې ته خو د ځان را مخې ته کړی وې، نو چې تا ځان نه کړو را مخې ته، په شان د سیاسي ورکر ځان نه کړو را مخې ته، نو بیا خو به خامخا زه یو کاروباري سړی یو ټکېدار را مخې ته کومه، یو داسې کس په را مخې ته کومه چې مطلب هغه بیانیا د ریاست بیانیا خوري، نو په دې نیت یو په دې دغه باندې چې مونږ چې کم از کم سبا ولس بیا د کمپین په دوران کې مونږ همیشه دا خبره کوله چې زه دا الیکشن یو بانه ګڼم، دا عمل دا چې کوم پروسس دا یو بانه ګڼم، چې زه د دې پروسس په بانه د خپل بیانیه او د خپل سوچ او فکر چې کوم دی دا د خپل ولس ته ورسوم،
وما په خپل کمپاین کې تقریبا څه د پاسه 50 وړې او غټې جلسې او میټینګونه کړي. نو هغې بیا ایونچول هغه فایده تحریک ته ورسېده، ځکه چې هر هغه ځای ته موږ ورسېدو، هر هغه ګوټ ته، هر هغې درې ته، او هر هغې حجرې ته موږ ورسېدو چې کوم ته موږ په عام ژوند کې دومره په اسانه نه شو رسېدلی. او دا خبره مو وکړه هلته که بسا یره ترخه وه د خپل له بیانیې د لاسه، د خپل پیغام د لاسه هغه یره د ویستلو کوشش وکړو. نو بیا هم لکه په دې باندې ښه یو تفصیلي بحث پکار دی چې ډېر ملګري په دې باندې متفق شي. یو د ټولو نه غټ سوال چې بل ملګري دا خبره کوي چې یاره اکثر او دا د عمومي خلکو دا په ذهن کې دا خبره ده چې کم ملګری تا سره بل فرد مهال یو ملګری پارلمان ته لاړو هغې نه پس هغه خر سو بیا. نو د دې لپاره خو دوه مختلف دغه پکار دي کرایټیریاز پکار کېدی شي، دوه درې پیمانې کېدی شي چې مثال یو ملګری انتخاب ته کوي نو خو پیره نه دغه تلل پکار دي. او بیا د مستقبل علم خو د یو الله پاک سره د انسان سره نشته. په دې تحریک کې ډېر داسې ملګري وو چې موږ سره مزل شروع کړ او هغې لارې جدا کړې را چا ته کېدی شي څه مراد مخې ته لیدلي دي، چا کېدی شي څه بل څه مجبوري وه، خو دا د مخکې کېدلو د پشا کېدلو د تنظیم سره تلل او نه تلل کیسه دا خالي د پارلمان سره نه ده. دا که څوک د پارلمان نه بهر هم وي دا په هغې طریقه هم دا کار کېږي. خو بهرحال دا یو ډېر اوږد ډیبیټ دی، په دې باندې پکار ده چې ټول ملګري په خپل خپل ځای کې کینی بحث وکړي، هره کمیټي هر دغه کینی هغې نه پس یو رایه د هر طرف نه راشي، نو بیا د ټول تنظیم رایه چې یو فاینل راشي په هغې رایه باندې به موږ مخکې مزل هم کوو، په هغې باندې به موږ مخکې خپل سیاسي پروګرام هم چلو. دا خو یو جز دی د خپل سیاسي پروګرام او د یو سیاسي خپل سیاسي مرام ته د ځان رسولو دپاره. بنیادي طور چې زمونږ فوکس هغه په تنظیم باندې دی، او تنظیم باندې اوس ټول ملګري په دې باندې فوکس دي، او د ټول ملګري په دې باندې متفق دي چې تنظیم پکار دی. او د تنظیم دپاره بیا یو آئین پکار دی. اکثر ملګري دا خبره وکړي چې یاره په یورپ کې احتجاج وشو، د هغې خو دغه دغه چغې واله، هغې خو دغه نارې کوله، هغې خو داسې میله سکو. بیا څوک دا ګیله وکړي چې یاره په سوشل میډیا باندې پلانکي ملګري داسې خبره کړې وه، داسې هغه تقریر کړی وه، داسې کیسه یې کړې وه، داسې خبره یې کړې وه، نو دا آیا دا د تنظیم پالیسي ده یا دا د تنظیم نظر دی؟ نو د دې ټولو خبرو وضاحت لپاره تنظیم ضروري دی چې زما تنظیم وي، او زما د سوشل میډیا یو پالیسي هغه ښکاره شي چې تنظیم طرف نه راشي، دا زما د سوشل میډیا پالیسي ده. نو بیا په هغې پالیسۍ خلاف که څوک راځي، نو بیا موږ ورته ویلی شو چې دا زمونږ پالیسي نه ده، او دا ملګري چې کوم دی زمونږ د پالیسۍ مخالفت کړی دی، د د ډیسپلین خلاف ورزي کړې ده، او هغه ته به موږ وایو چې بیا د ځان وضاحت وکړه ملګریا، او یا چې کوم دی بیا ته د تحریک نه لارې جدا کړه. نو دا ټولې خبرې تړلې دي د تنظیم سره. زمونږ له به قوت هم تنظیم را کوي، موږ له به هغه سیاسي ډیسپلین چې کوم دی موږ له به هغه هم تنظیم را کوي، او هر څه دي هر څه کیسم پروګرام دی دا د تنظیم سره تړلی دی. نو په تنظیم باندې به کار کوو. باید ما ته اکثر چې تمالته ملګرو وایي چې یاره یو جلسه مای جلسې به هم کېږي، جلسې موږ ډېرې وکړې، خو چې څوکره موږ د دې شي وضاحت نه کړی چې تنظیم به موږ په کوم ډول باندې کوو، چې په دې خبره باندې موږ متفق شو چې تنظیم به کېږي، په کومه طریقه به کېږي، هغې نه پس موږ جلسې هم کوو، جلوسونه به هم کوو. دا د یوې ورځې د دوو ورځو کار نه دی، د ټول عمر مزل دی، او ټول عمر مزل لا پاتې هم دی چې دا ټولو د دې ټولو کیسو وضاحت وشي، نو هغې نه پس به موږ بیا خپل سفر هم مخکې بوځو، او دا خپل پروګرام به مخکې بوځو.